سلامونه او احترامات زه مسیوالم او تاسو ګوره پښتو ټکنالوژي مونږه یو کوشش کړی دی چې مونږ په خپل ژبه پښتو کې یو ټیکنیکل چینل کولو کو دغه ټیکنیکل چینل کې به تاسو ته مختلف ټیوټوریلز لکه د ګرافکس ډیزاینینګ ویډیو ایډیټینګ پروګرامینګ او ویب ډیولپمنٹ او ډیزاینینګ ملاویږي دې سره سره په دې چینل کې به تاسو ته مختلف ټیکنیکل ټیپس او ټریکس هم ملاویږي تر دې نه علاوه مونږ به د مختلفو سافټویرز او پروډکټس یا ګیجټس وغیرہ ریویوز هم کوو دې سره سره مونږ به د روزانه په بنیاد یا په دویمه دریمه ورځ باندې د اپډیټ ټیکنالوژي نیوز هم تاسو له درکو د دې یوټیوب چینل لانچینګ به ډیر زر کیږي مونگ تا تاسو خپل مختلف رائے پا کمنٹس کرا کولے شے زمونگ چینل سبسکرائب کے او نوٹیفیکیشن پا دے بانے آن کے شے تاسو تا زمونگ دا ہر ویڈیو نوٹیفیکیشن ملاوے گی او نٹولیو نمخ کے تاسو گورے دبلی ویڈیو پورے ستاسو نے اجازت غواړم دلوی اللہ پامان